د دې قرآن د آیاتونو دا اهم مقصد دی چې قرآن څنګه دین دی. اکثر احکامات قرآن مجمل بیانوي او حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه قرآن د پاره تشریح وي. نو د قرآن د آیت چې ربنا وابعث فیهم رسولا یتلو علیهم آیاتک ویعلمهم الکتاب والحکمت ویزکیهم، دا آیت د قرآن کریم چې اے الله تراولیږه پدې کې یو داسې رسول یتلو علیهم موصوف صفت مانده نکره نه پس چې فعل راشي نو نحوی والا داغی ترکیب او ترجمه په موصوف صفت سره کوي. د هغه نبی صفت دای چې رسولن یتلو علیهم، داسې رسول او داسې پیغمبر چې بیانی دی تاسو ته آیاتونه. اوس دا د قرآن مقام شو چې یتلو علیهم آیاتک، خو بیا فوراً فرمائی ویعلمهم الکتاب والحکمت، دی ته قرآن یعنی آسمانی کتاب او حکمت خی، او بیا فرمائی ویزکیهم او دی پاکی د دی تزکیه کی یعنی د شرک نه پاکی. دارنگ د سورۃ بقرہ دا بل آیت چې کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمت. دی آیتونو دوالو کې تاسو ګوره د رسول الله صلی الله علیه وسلم سلور فرائض او سلور ذمہ داري ذکر کی. لومبه تلاوت د آیات یتلو علیہم آیاتک، دیم تعلیم الکتاب ویعلمهم الکتاب، صرف بیان د قرآن نه د هغه خودل او په هغه خلکو باندې د قرآن یادول، دا هم مستقل ذمہ داری ده. نو بیا فرمایي تعلیم الحکمت، دیتا احادیث خودل، دیتا شرح د قرآن خودل، کم چې د لتبین للناس ما نزل الیہم نه مستفاد ده. بیا سلورم نمبر ذمہ داری او ډیوټي د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا هغه ویزکیهم تزکیه ده. اوس دې ځکه حجیت حدیث باندې د استدلال طریقه دا ده چې دلته کې بار بار عطف راړي یتلو علیہم آیاتک ویعلمهم الکتاب، نو حرف عطف، بیا وی والحکمت، بیا حرف عطف، بیا وی ویزکیهم، نو دوباره حرف عطف. او دا د نحو معروف قانون دی چې د قرآن اصطلاح په دی باندې روانه ده چې عطف تقاضا د مغایرت کوي، د جداوالی کوي. یعنی یتلو علیہم د قرآن بیان ځان لده او ویعلمهم تعلیم ځان لده، ویعلمهم الحکمت یعنی والحکمت دا حکمت ځان لده. عطف تقاضا د مغایرت کی، د جداوالی کی. قرآن و حدیث ځان لدی که کتاب و حکمت یو شی دا بیا د عطف معنی نه صحیح کیږي. بیا د عطف معنی صدا دی آیت کی دلیل دی په حجیت حدیث باندې. دیو جنا کم خلق چې صرف قرآن منی او قرآن د عقیده او د عمل د فاره کافی کتاب غنی، قطع نظر د احادیثنا دایته وی منکر حدیث. دا د مذهب اسلام خلق نه دی، دیته کافر خلق وی، بے مذهب خلق وتی. اگر کدی د قرآن نو مخلی او کډیر وی چې قرآن تراشا قرآن تراشا یا خالص قرآن یادی، لیکن چې سنت یعنی حدیث دا حجت په دین کې نګړي، دا مستقل کافر دی. دا د مذهب سړیم نه دی چې ګنې صرف گمراه او ګڼلی شي، نه. مذهب اسلام جوړ دی د قرآن او د حدیث نه. د مستشرقینو کتابونو وګوره کم چې په مذهب اسلام ردونه کوي. مستشرقینو طریقه دا ده چې قرآن سره سره هغې احادیث هم رد کوي. ولې؟ هغې ته پته ده چې دا کم خلک صرف قرآن یادوي، صرف قرآن یادوي، دا خالص د قرآن یادونکي د مذهب خلک دیم نه. نو مستشرقین کم چې مذهب اسلام ټارګټ کی، اغي چرې په صرف قرآن رد نه کی، قرآن او حدیث دواړه چیړي. ایته پته ده چې اسلام صرف د قرآن نوم نه دی، د حدیث نوم دی. چې څوک صرف د قرآن نوم اخلي، غیر مذهب خلک دا خلک نه ټارګټ کی. ایته پته لري چې بس دا خو د احادیثو یعنی د مذهب اسلام دشمنان دي او د اسلام دشمنی کوونکي دي. نو بهرحال څنګه چې قرآن دین او حجت دی، دغه سه احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم حجت دی.
دارنگی اللہ رب العالمین دا مستقل آیت کے ذکر کی چی دا احادیث دا نزول یو سلسلہ وا اللہ فرمائی وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ اللہ پتا باندے کتاب دا قرآن نازل کردے والحکمت او احادیث نازل کردی یعنی وَأَنزَلَ الْحِكْمَةَ اس کتاب و حکمت زان لشے دے خودوالو سر لفظ دا انزل ویلے دے اشاره د دې خبرې طرف ته څنګه چې به قرآن د برن راتو دغه سی به د رسول الله صلی الله علیه وسلم رهنمایي او تربیت په طریقه د احادیثم کېدو ځکه قرآن ته وحی جلی وي وحی مطلوع ورته وي او حدیث ته وحی غیر مطلوع وي چې د دې تلاوت نکېږي خو انزل الله علیک الکتاب والحکمت دا دی خبری دلیل دے چی اللہ صرف قرآن ندر آلے گلے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رہنمائی اللہ پا طرز دا حدیثو کم کرے دا دغرنگی بیا اللہ فرمائی ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی نبی علیہ السلام فرمائی چی کتاسو دا اللہ سر من کوئے فاتبعونی نو زما تابداریو کے اس کچر تکی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتباع مستقل حجت نوی نو فاتبعو القرآن میں ویلے وی او کچر تکی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتباع او قرآن یوشی نو بیاد لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوت حسنہ مانن صحیح کی گی چی تاسولات دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا جن کی یو خیستہ نمونہ دا بیا بیویلو چی پا قرآن کی یو خیستہ نمونہ دا خوچی دا رسول اللہ جوند یاد کردے دے دا آغا اقوال یاد کردی دی دا آغا افعال یاد کردی دی دا آغا سوچ و طریقہ کار یاد کردے دے دی زینا دا یو مبرہن دلیل دے پا دی خبر باندی چی سن قرآن حجت دے دا سی صحیح احادیث پا دین کے حجت تے یو ہوئی من غلط روایات دا قرآن مقابلہ کی اگر الحمدللہ امت کی دا وقت محدثین یو خدمت کرے دے خو یو سڑی راشی و محدثین یو خدمت کرے دے او دا محدثین اگر معروف طرز اگر چی کم دے داغی مخالفت شروع کی دیتا مستقل انکار حدیث ہوئی لکہ داغی نے یو آسان مثال دادے دا بخاری و دا مسلم یو مستقل شان دے امت کے پا اجماع و تواتر سر دا شان ناروان دے دے وجہ شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ علیہ پا حجت اللہ البالغہ کی لکلی دی من یحونہما فہو مبتدعون سوک چی دا بخاری و مسلم توہین کی دا سڑے بیدتی دے و دا گمراہ دے نو دا سی ندی پکار چه پخپل عقل سر احادیث و تللی شی دا دی احادیث دا براہ راست منتا رسول اللہ یعنی دا ندی را کڑی چه دا قرآن پشانتی پا یو کتاب کی را کڑی دا دا محدثین و پخوارے و محنتون سر منتا را رسیدلی دی نو دی دا پارخپل میزان مقررول یا قرآن پخپل ذہن کے ساتل و پخپل عقل سر روایات دا قرآن معارض تلل او رد کول او اغسطل دا دا انکار حدیث دا لارونا یو مستقل لار دا پکار دا دا چی دا روایاتو پا جانچ پڑتال کی دا محدثینو دا طرز اگا خیالو ساتلی شی علم احادیث بچ کی گی کار سڑی ہوئی چی زی پا قرآن تلم نا سند لے اعتبار نا متن لے اعتبار دے سر بد دین نا دا احادیثو نا یو ملعب جوڑ شی یو گب شبتی جوڑ شی دے وجہ یو حدیث ظاہر کے دا قرآن معارض دے وجہ محدثینو چکلا حدیث پا شرائط صحیح دے نو صرف دا معارض قرآن دا وجہ محدثین چرتا روایت نرد کی طریقہ دا تطبیق او دا تاویل اختیار کی خو کوشش بدا کے چه حدیث دا رد کولو نبچ کی یو خود کمزور روایت عن عمر بن شعیب عن ابی عن جدی و دا ضعیف روایات محمد بن اسحاق دی روایتنا مروان دی سدی صغیر دی روایتنا آخو طول امت محدثین رد کری دی خو یو دائی چه پا امت کی دا بخاری و مسلم یو شان ناروان دے اس دا بخاری و مسلم سر یو علمی اختلافوں گنجائش لری آگے کے سے شک نشتا لیکن دا سے چی بس ہر روایت دا غیرت کولی شی دے سر بدا قرآن چی کم دینو محفوظ پاتی نشی وی جو عظیم نکتے تاسو دا اشارو کم کچر تا یو سڑے دا ہوئی چی زہ حدیث پا دے وجرد کم چی دے کے رسحابہ باندے توان دے زہ حدیث پا دے وجرد کم چی دا قرآن خلاف دے ولی دا قرآن دیر آیاتونو کی خپل تعارض نشتا یو آیت دا بل سر معارضی ولی دیر آیاتونو کے پا صحابہ باندے دا فطرت پا بینا و دا انسانیت پا بینا سبازی خبری گرفتی شوی ندی چی علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم نو دا دے خبرو انتہائی خیال ساتل پکار دی چی انکار حدیث پا دے سر لازم نشی